زمان بختی رحمان دے اوغه دا غړی بخته کا سو کوئی بختی کوته کا زه ولم جواب ورکوم کنه جواب چې مو ده جوړ کړی جو هغه جواب په فلم باندې زما وګوره جواب سره کوئی بخته کا جو زما غمور دے لا ټټه کا چې په یومندم دا زولند دا غوتا اچوی بختی چې خزر کې وای بختی بختی رحمان دایي شوی بخته کا په ما وای بخته کا ته ول جواب ورکړه کنه بخته کا څه جواب ته ول بخته کا چې ماته دې مخامخ غوې چې بخته کا چې زه با خپل پرنګ ترو تب وہ جواب کسے خبری خبر ہے معمولی خلق نہ خانان ملکانان زما د پلار د غیرت صفت نہ کړی بیا بس ما غیر منداری ما نه ما ما چې وسله په غاړه کړه ما ته چې حکومت اطلاع راکړه د ډاک بازار کې او چیر باندې گزرتی احمد په دور سو ګولو ولا جاجرو په دور سو ګولو ولا زما د ایرور ته د څه خیر ایرور خو پوره په تماشا نه استه پنسی کړه استاد ها او ټوټا بھائی جان ټوټا بھائی جان ټوټا بھائی جان هغه بیا کټو تیګو د پټنګ ورځي خو بریک نه دی بیا بریک نه دی هغه بیا سړیا بل شانتي دانا پته خدای پاک راغلی ها او هغه بیا بریک نه دی ها هغه زید په زمانه خو فوق ځان پوه کړو په کور کې ها بیا راوته راوته ما ته پته ماشه نه سو په لکه دا بدل ما غس نه نه لکه دا مو چپه ما ساوکړه نه نه دی چې بیا ته ته څوک ته چې دې ته لاس جو راوته ولته کې په تماشا راته نه سوال نو دای چې بیا راوته دی ګوډه ته بیا زه غوټه نه کچې شې په لاس ورته بیا ها چې زه وختم دوه ټانکې را باندې کېدل نو ها خدای را باندې بیا گزار کوي زما دې رور ته را پورې سي کېږي ها هغه ته را پورې په تماشا نه ستې ما ځګر دی اوس ما په ټوټه کې کوي دا غو راوته په وخت راوته دی ها چې ما ته په تماشا نه ستې دا ته په تماشا ور بیا د کباب چی دی دکان مخه دې تیز راغله ما ها او ور ورېدل او ما د څرمن د مخنه چورلټ اتل نو ته دې تر پوهه ها او زمه یو کا و ته ته نور وب په سم کړای ما انا او رور ته کې د وینو ګړو دی بو دی نور خپل ته بو ته کړای ما شرطه یو ډاکټر ته در سولم پټې ټام کې پانټې یو پټې را لکل او بیا چې نو رور خبر شو دی نو هغه چې ما ته بدا مور چې هغه بیا کمزې سړی کی سړی هغه بیا کمزې بریکه خرس بیا